یو حدیث ارته بیانوما د عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنہ په بابت کې ابو سعید خدری فرمایي وچ ز حذیفه رضی الله عنه ز هغه ملاقات لرالم ما ورته فرمایل ابو سعید خدری چې تا سره یو حدیث دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه حدیث ما ته بیان کړه ما داسې اوریدلی تا سره یو حدیث دی حذیفه رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایي ابو سعید خدری رضی الله عنه اے ابو سعید خدری هغه حدیث واورا چې کوم حدیث ما سره دی رسول کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام او هغه حدیث دا دی ما ته پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک کو فرمایل چې کله د فتنو دور شي فتنه فساد اختلافات تکالیف نبی علیہ السلام راته فرمایل تاسو قرآن په طرف باندې لاړ شئ دا قرآن د فتنو نه د حفاظت یو کلا ده تاسو د قرآن په طرف باندې لاړ شئ حذیفه رضی الله تعالی عنہ فرمای ما ابو سعید خدری ته فرمایل چې دین پس ما یو سوال وک نبی علیہ السلام نه یا رسول الله مبارکه که د قرآن کریم مبارک نه پسم څوک اختلاف وکا قرآن په طرف باندې لاړ شو دا غي نه پسم څوک اختلاف وکا ز چا سره شم ز کوم طرف باندې لاړ شم بیا کوم جماعت سره یو ځای شم نبی علیہ الصلوۃ والسلام راته فرمایل دا حذیفه ابو سعید خدری ته فرمایي رسول الله راته وی چې فرمایل چې بس ته په جماعت کې ابن سمیہ ګورا ابن سمیہ زید سمیہ دی فرمایي چې زما ورته مونږ چې ماتي نوم وخلا چې زه نوم واورم بس په جماعت کې ابن سمیہ ګورا چې ابن سمیہ په کوم جماعت کې دا جماعت په حق باندې حذیفه رضی الله عنه دغه جماعت سره یو ځای شه ما ورته فرمایل یا رسول الله مبارک دا ابن سمیہ څوک دی چې ماته فرمایل عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنہ بس چې دی په کوم جماعت کې ته هغه جماعت سره ملګری شه مبارک عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنہ او بیا دا غینه پس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ورته وی چې تا به یو باغی جماعت بستا قتل کړي دا او اخیری خوراک بدستا پي نبی علیہ السلام ورته فرمای اخیرانه خوراک بدستا پي په به اوس کې او دا غینه پس با ته شهید شي خدا ګوره یاد لري دا په ذهن کې ار سره واچوي خلق غلط تشریح ارته کوي خلق غلط توضیح ارته کوي خلق چرتا حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک دا چکم نور خلق دی نعوذ باللہ من ذالک چې دا کوم باغی گروه او جماعت ته د دې تفسیر په هغه سره کا حاشا وکلا دا بالکل دین سره خیانت ته دا د حدیث او تشریح سره خیانت ته دغه جماعت نه سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ جماعت نه مراد چې کوم عمار ابن یاسر هغه یو ځان له بحث ته ټول صحابه کرام عادلان دي ټول صحابه کرام یو بل سره مینه او محبت ساتي او د هر صحابي په خپل ځای باندې فضیلت او مقام دی صرف عمار ابن یاسر چند فضائل دغه سفر المظفر کې په نو سفر المظفر باندې وفات کېدو په بنیاد باندې چې چرته ما نو بیان کړي او ډیر یو جلیل القدر یو صحابي رسول دی څنګه چې امیر معاویہ رضی الله عنه ډیر جلیل القدر صحابي د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دی داسې عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنہ ډیر جلیل القدر صحابي د پیغمبر علیہ السلام مبارک دی نو دا هغه صحابي دی چې کوم جماعت کې دی رسول الله ورته فرمایي چې بس هغه جماعت سره شه